قدرمنو زده کوونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. ګرانو شاګردانو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. خدای دې وکړي تاسو ټول جوړ او روغ یاستئ. د تیر ورځ درس مو په ښه ډول باندې یاد کړی وي، کورنۍ وظیفه مو هم لیکلې وي، او د نوي درس په انتظار د تلویزیون تر مخه د کتاب کتابچې او قلم سره آماده ناست یاستئ. ګرانو شاګردانو، تیر ورځ د یوولسم صنف په ریاضی کې په اته دیرشم درس کې موږ تاسې د یو هندسی ترادف انوم حد لاس ته راوړی وو. د هغې فرمول هم تاسو ته ما ثبوت کړی وو، او همدارنګه مثالونه مې هم درته پکې حل کړي وو. نن هم دې موضوع کې هم ځینې مثالونه د هغې شته دی، کار پرې کوو. خو نننی درس موږ ستاسې چې دی هغه د هندسی ترادف وسطی حد دی. نن موږ تاسې د هندسی ترادف په وسطی حد باندې کار کوو. دا زموږ ستاسې د یوولسم صنف د ریاضی نهه دیرشم درس دی، او ستاسې د کتاب یو سلو دیرشمه صفحه ده. هدف زموږ ستاسې څه دی، د څه لپاره کار کوو؟ هدف زموږ ستاسې د هندسی ترادف د وسطی حد پیژندل دي، چې څنګه کولای شو موږ او تاسې د یو هندسی ترادف وسطی حد وپیژنو. د هندسی ترادف د وسطی حد د پیژندلو لپاره موږ او تاسې لومړی د هغې فرمول لاسته راوړو، د هغې نه وروسته موږ او تاسې د هغې استعمال کوو چې څنګه موږ کولای شو د هندسی ترادف د وسطی حد په فرمول باندې موږ او تاسې مثالونه حل کړو. نو کله چې موږ او تاسې فرمول وپیژنده، د هغې په استعمال باندې پوه شو، او موږ او تاسې په هغې باندې مثالونه حل کړل، نو موږ او تاسې به خپل هدف ته رسیدلي یو، او د هندسی ترادف وسطی حد به مو څنګه کړی وي پیژندلی به مو وي. راځي موږ او تاسو ته فرضاً یو ترادف را کړی دی، وایي که بی ام او ای یو هندسی ترادف وي. څه ډول ترادف وي؟ هندسی ترادف وي. وسطی حد په لاندې ډول لاسته راوړو. وسطی حد په لاندې ډول پیدا کوو. ګورئ ګرانو شاګردانو، لومړی زه تاسو ته د هندسی ترادف د وسطی حد فرمول پیدا کوم، بیا د هغې نه وروسته درته مثال حل کوم. د هندسی ترادف د وسطی حد فرمول زه څنګه پیدا کوم؟ داسې پیدا کوم چې لومړی د دې زه چی ګورم. لومړی زه د دې کیو ګورم، کیو لاسته راوړم. کله چې مې کیو لاسته راوړ، د هغې نه وروسته بیا په خپله موږ او تاسو ته وسطی حد لاسته راځي. نو راځم لومړی کیو څه شی دی؟ کیو د هندسی ترادف د حدونو ګډ نسبت دی. د هندسی ترادف د حدونو ګډ نسبت دی دا کیو. ګوره دویم حد په لومړي ته ام پر ای فرضاً دې ته موږ وایو اوله رابطه، او همدارنګه کیو مساوي ده بی پر ام. بی پر څه شي؟ بی پر ام. صحیح شو، دا دویمه رابطه شو. اوس څنګه کار کوو؟ اوله او دوهمه رابطه طرف په طرف مساوي کوو. اوله او دوهمه رابطې طرف په طرف مساوي کوو. داسې وګورئ، کیو مساوي د کیو سره یو طرف دا شو. کیو چې د کیو سره مساوي دی، حتما دا طرفونه هم سره مساوي دي. نو داسې لیکو چې ام پر ای مساوي د څه سره دی؟ بی پر ام سره دی. طرف ضرب طرف، وسط ضرب وسط. صحیح شو، تناسب یو خاصیت دی، طرف ضرب طرف وسط. ها ام ضرب ام مساوي شو د ای ضرب سره چی؟ بی. نو ام په ام کې ام مربع مساوي شو ای ضرب بی. دواړه خواوې د جذر لاندې اخلم. د څه لپاره مې د جذر لاندې واخیست؟ زموږ ماین حد په کار ده، ام ماین منځنی حد. نو دا د دې سره ام مساوي شو د ای ضرب بی د جذر لاندې. دا د هندسی ترادف د وسطی حد شه فرمول دی. په دغه شکل باندې تاسو کولای شئ د هندسی ترادف وسطی حد
لاسته راوړي. څنګه مو لاسته راوړو؟ یو ترادف را کړی و. لومړی مو د هر یو کیو لاسته راوړو، کیو قیمتونه چې پیدا شو رابطې مو خوا په خوا سره مساوي کړلې، د هغې نه وروسته هم طرف ضربې طرف او وسط ضربې وسط که، نو څنګه چلو شو؟ ام مساوي ده د ای ضربې بی د جذر لاندې. دا فرمول موږ تاسو ته لاسته راغی. اوس موږ د دې استعمال کوو، یو هدف ته موږ ورسېدو چې موږ او تاسې لومړی د دې فرمول ثبوت کوو، فرمول د دې لاسته راوړو، فرمول ما تاسو ته لاسته راوړو، اوس د دې استعمال کوم درته. کله مې چې استعمال هم وکړو بیا موږ او تاسې د خپل هدف ته رسېدلی شو. راځئ وګورو، یو مثال ستاسې کتاب کې شته. ستاسې د کتاب په تقریبا 131 صفحه کې یو مثال دی. مثال د درې او دولس حدونو هندسی وسطی حد پیدا کی. وسطی حد پیدا کی، البته دا هندسی ترادف دی. ښه، اوس وګوره، ایز موږ ستاسې څو دی؟ ایم مساوي درې دی، او بیم مساوی څو دی؟ بیم مساوی دولس دی. نو موږ تاسې چه پیدا کوو؟ ام پیدا کوو که نه؟ ام پیدا کوو. حل ام په لاندې ډول یا وسطی حد په لاندې ډول پیدا کوو. په لاندې ډول پیدا کوو، صحیح شو؟ فرمول تاسو ته ما ثبوت کړی و. فرمول داسې و چې ام مساوي ده د ای ضرب ورسره بی د جذر لاندې. نو ام مساوي شو ده درې ضربې، بیم څو ده؟ دولس د جذر لاندې. دا مساوي درې په دوه کې شپږ، او درې په یو کې درې، شپږ دېرش د جذر لاندې. او دا مساوي شپږ دېرش، داسې لیکلی شم چې شپږ مربع د جذر لاندې، او دا دې سره مساوي شپږ. نو نتیجه لاسته راغله چې د شپږ د درې او دولسو عددونو وسطي حد څو دی؟ وسطي حد یې شپږ دی، صحیح شو؟ ښه، خدای دې وکړي تاسې په دې مثال باندې څنګه شوي یاستئ، پوه شوي یاستئ. ستاسې کتاب کې یو بل مثال دی، پام دې، یو سلو دېرش صفحه کې، یو دېرش کې البته. وایي د مثال د دوه دا خانه خالی ده، دا خانه هم خالی ده، دا خانه هم خالی ده، او بل حد څو دی؟ دوه دېرش. څه وکړي؟ هندسی ترادف نامعلوم حدونه پیدا کوي. هندسی ترادف نامعلوم حدونه پیدا کوي یا لاسته راوړئ. د دې موږ او تاسې دا څومره نامعلوم حدونه چې دي ټول موږ او تاسې د دې په یو ځل څنګه کوو؟ پیدا کوي موږ او تاسې. ښه، حل پلان د ډول، پلان د ډول حدونه لاسته راوړو. پلان د ډول حدونه پیدا کوو یا لاسته راوړو. موږ او تاسې اوس دا حدونه پیدا کوو. ترادف را کړی د ای دوه، دام نامعلوم دی، دام نامعلوم دی، دام نامعلوم دی، پنځم حد یې دوه دېرش دی. هندسی ترادف دی، نامعلوم حدونه تاسې څنګه کوي؟ پیدا کوي. نو موږ ورته ولیکل چې دا حدونه موږ او تاسې په لاندې ډول څنګه کولی شو؟ پیدا کولی شو، یا موږ او تاسې لاسته راوړلی شو. ښه، ای یو مساوي څو دی؟ ای یو مساوي دوه سره دی. لومړنی حد دی که نه؟ ای دوم نامعلوم دی، ای دوم نامعلوم دی، ای درې هم نامعلوم دی، دا به پیدا کوو. ای څلور هم نامعلوم دی، او ای پنځه مساوي څو دی؟ ای پنځه مساوي دوه دېرش دی. نو ان مساوي څو شو؟ ان مساوي پنځه شو. نو کیو باید موږ تاسې یو پیدا کړو. نور پکې کومه خاص خبره
نشته دی. صحیح شو. ښه، اوس راځم دغه ټول حدونه چې کوم موږ نه ورک دي، دغه ټول حدونه زه څنګه کومه تاسو ته لاسته راوړم. خو د ټولو حدونو د پیدا کولو لپاره ضرور څه شی دی؟ ضرور دا ده چې باید موږ او تاسې کیو لاسته راوړو. د کیو د لاسته راوړلو لپاره فرمول لرو موږ او تاسې. مخکې مو یو فرمول لیکلی او د اینوم حد لپاره چې این مساوي کیږي د ای یو ضرب کیو په توان د این منفی یو. صحیح شو. اوس وګورئ، ای پنځه، این هم پنځه شو که نه؟ ای پنځه، پنځه په حد خو معلوم دی دا مساوي. ای یو هم څو دی؟ ای یو هم معلوم دی دوه، دوه ضرب کیو په توان د این هم پنځه منفی یو. اوس ای پنځم حد خو موږ سره شته، څو دی؟ دوه دیرش دی. دوه دیرش مساوي شوه دوه ضرب کیو په توان د څو؟ کیو په توان د څلور. ښه، د کیو د لاسته راوړلو لپاره دواړه خواوې په دوو باندې ویشم، ځکه زما کیو په کار دی. نو داسې به ولیکم چې دوه ضرب کیو په توان د څلور پر څه شي؟ پر دوه مساوي دوه دیرش پر څو؟ دوه دیرش پر دوه. ښه، دا دوه د دې دوو سره اختصار شو. نو کیو په توان د څلور مساوي شو دوه دیرش په دوه تقسیم کې شپاړس، دواړه خواوې د جذر لاندې اخلم. دا دې سره کیو مساوي شو دوه په توان د څلور څو کېږي؟ شپاړس کېږي. کیو مساوي دوه شو. کیو مساوي څو شو؟ نه، کیو مساوي څلور شو. نو شپاړس جذر مربع څو دی؟ څلور دی که نه؟ نو کیو موږ او تاسې څنګه که دوه په توان د څلور، ښه دا کیو په توان د څلور دی، جذر هم څلورم جذر لاندې اخلو، دا هم څلورم، نو بیا دوه راځي. صحیح شو، دواړه خواوې څلورم جذر لاندې اخلو، ځکه دلته کیو په توان د څلور دی. نو د شپاړسو څلورم جذر څو دی؟ دوه دی. صحیح شو. نو کیو موږ او تاسې پیدا کړ، دا هم دوه شو. نور حدونه اوس پیدا کوم. نور حدونه ډېر په اسانۍ باندې موږ او تاسې څنګه لاسته راوړلی شو. راځئ وګورئ دویم حد ته. دویم حد موږ داسې لیکه چې ای دوه مساوي شو د ای یو ضرب چې ای یو ضرب کیو. ای دوه مساوي شو د ای هم څو دی؟ دوه ضرب کیو هم دوه دی، دا مساوي څلور، دا هم پیدا شو څلور. دلته به مو لیکو څلور. درېیم ته وګورئ، ای درې مساوي شو د ای دوه ضرب چې ضرب کیو، دا مساوي ای دوه هم څو دی؟ څلور. ضرب کیو هم دوه، څلور په دوه کې اته، دا هم اته شو. څلورم حد، ای څلور مساوي شو د ای درې ضرب کیو، دا مساوي ای درې هم څو دی؟ اته. ضرب کیو هم څو دی؟ دوه. دوه په اته کې شپاړس، دا یې شپاړس. اوس موږ نو تاسې ګورو چې دا رښتیا یو هندسي ترادف دی که نه؟ وګورئ، څلور چې په دوه تقسیم کې دوه، کیو دوه دی. اته چې په څلور تقسیم کې دوه، کیو دوه دی. شپاړس چې په اتو تقسیم کې دوه، کیو دوه ده. او دوه دیرش چې په شپاړسو تقسیم کې دوه، کیو هم څو ده؟ دوه دی. نو موږ او تاسې د دې ټول کوم نامعلوم حدونه چې وو هغه موږ او تاسې دې ته څنګه کړل؟ پیدا هم کړل. په دغې شکل باندې تاسې کولی شئ نور نور حدونه هم څنګه کې پیدا کړئ. فقط یو مثال ستاسې په کتاب کې شته دی، دا مثال هم درته حل کوم، بیا کورنۍ وظیفه درکوم. سمه ده؟ مثال داسې دی، او دا مثال په څه شي پورې اړه لري؟ په د هندسي ترادف وسطی حد پورې اړه لري. مثال داسې دی، د ایکس قیمت داسې وټاکئ چې لاندې ترادف یو هندسي ترادف شي، ایکس منفي یو، او همدارنګه ایکس مثبت درې، او همدارنګه ایکس مثبت یو. د ایکس قیمت پیدا کړئ، داسې پیدا کړئ، داسې پیدا کړئ چې ترادف، چې ترادف هندسي شي. صحیح شو. راځئ وګورئ، دې ده یو هندسي ترادف موږ او تاسې جوړو. ښه، نو دا ام دی، دا ای دی، دا بی ده. صحیح شو. ام موږ فرمول حل په لاندې ډول عمل کوو، یا په لاندې ډول لاسته راوړو. صحیح شو. اوس وګورئ، ام مساوي ده د ایکس مثبت درې سره، دا مو ام شو، دا مو ای شو،
ام مساوی ایکس مثبت یو او دبل ب مساوی ده ایکس منفی یو سره صحیح شو. نو د ایکس قیمت مونږ تاسې پیدا کو. ها فرمول لرو چې ام مساوی کیږي د ای ضرب ورسره بی د جذر لاندې. له دې ځایه ایم څو دی؟ ایکس مثبت درې دا مساوی کیږي. ایم څو دی؟ ایکس مثبت یو. اوبخی ایکس مثبت یو ضربې بیم څو ده؟ ایکس منفی یو د جذر لاندې صحیح شو. ښه دا مونږ تاسې څنګه کو لاسته مو راوړ مساوات دواړه خواوې مربع کوو. ایکس مثبت درې مربع مساوي ده ده. ښه دا به داسې شي چې ای مربع منفي بی مربع ایکس مربع منفي یو صحیح شو. د جذر لاندې دا مربع دا دې سره دې ته انکشاف ورکو. انکشاف چې ورکم ایکس مربع مثبت شپږ ایکس مثبت نه مساوي څو؟ مساوي ایکس مربع منفي یو. معلوم یو طرف ته مجهول بل طرف ته. ایکس مربع د همدې خواته راړو منفي ایکس مربع مثبت شپږ ایکس مساوي منفي یو او مثبت نه چا خواته واړو منفي نه. ښه دا ایکس مربع د دې ایکس مربع سره اختصار شوه. شپږ ایکس مساوي د څو سره شو؟ منفي یو منفي نه منفي لس. دواړه خواوې په شپږو باندې ویشم شپږ دا دې سره ایکس مساوي شو د پنځه په دوه کې لس او درې په دوه کې شپږ منفي پنځه پر څو؟ منفي پنځه پر درې. دا مونږ او تاسې د ایکس قیمت څنګه کو پیدا کړ. نو اوس به څنګه شي؟ اوس به دا هر حد مونږ او تاسې لاسته راوړو. ایکس پیدا شو اوس وګورئ دا حدونه درته پیدا کوم بیا نور تاسو ته کورنۍ وظیفه درکوم. اول حد ته راځم. ایکس مثبت یو مساوي شو د منفي پنځه پر درې. پنځه پر درې جمع دا یو دا مساوي مخرج مشترک یو. مخرج دې ته یو مخرج ورکو مخرج مشترک درې. درې چې په درې تقسیم کې یو. یو په منفي پنځو کې منفي پنځه جمع درې چې په یو تقسیم کې درې. درې په یو کې درې دا مساوي. ښه منفي پنځو نه چې درې لاړ شي دوه. منفي دوه پر درې یو حد. دویم پیدا کوم. ایکس مثبت درې مساوي منفي پنځه پر درې جمع یو. یو مخرج ورکوم مخرج مشترک درې. درې چې په درېو تقسیم کړو یو. یو په منفي پنځو کې منفي پنځه جمع درې چې په یو تقسیم کړم درې. درې په یو کې درې. ښه درې دا جمع درې دی وبخی دا درې دی صحیح شو. نو درې چې په یو تقسیم کړم درې. درې په درې کې نه دا مساوي. د نه هنه چې پنځه لاړ شي څلور پر درې. دویم حد درېیم حد ته وګورئ. ایکس منفي یو مساوي منفي پنځه پر درې. منفي پنځه پر درې منفي یو مخرج مخرج د دې یو او مخرج مشترک درې. درې چې په درې تقسیم کړو یو. یو منفي پنځو کې منفي پنځه. منفي درې چې په یو تقسیم کړو درې. درې په یو کې درې دا مساوي. منفي پنځه او درې اته. اته پر درې. نو لومړی حد منفي دوه پر څو؟ دوه پر درې. دویم حد څلور پر درې او بلې منفي اته پر درې صحیح شو. ټول حدونه د دې څنګه شول پیدا شول. نو یو مثال کورنۍ دنده درکومه دا به تاسې کور کې حال کې. مثال دا دی چې د اتو او څلورو وسطی حد تاسې په خپل کور کې څنګه کوي؟ وسطی حد پیدا کړئ. دا ستاسې کورنۍ وظیفه شوه. ښه ګرانو شاګردانو نن مونږ تاسې د هندسی ترادف په وسطی حد باندې کار وکړو. تاسو ته ما د هغې فرمول ثبوت کړ او په دغه شکل باندې د هغې استعمال تاسې مثالونه تاسو ته ما پکې حل کړل. نو خدای دې وکړي چې تاسو خپل هدف د هندسی ترادف وسطی حد دی دې ته مونږ تاسې ورسېدلو او تاسې هم رسېدلي یاستئ. نو د خپل ځان ډېر خیال ساتئ.